السلام علیکم مینوال سنگھ ہے خیتا سو امید کم ٹول و ٹھیک ٹھاک یہی اور تجوان نبا خوند و مزی اخلی زما یوٹیوب چینل زان سر لائک کئی سبسکرائب کئی خپل مرګرو سره شیر کئی خسته خسته کمنٹس پیو کئی ډیر زر پدی باندې چې کم دینو زمو ډراما را روانه ده اور تاسو ته ما ویلی ایڈیٹر صاحب ته چې دینو درخواست وکړي خو تاسو هم کمنٹس نه کوئ بس تاسو داسې غواړئ چې بس نه کوو ډراما بس نه به کوو نو ځان سره چینل لایک کوي سبسکرایب کوي او خپل ملګرو سره شیر کوي دونه مینې لپاره یو جهان مننه خوشحاله اوسئ آباد اوسئ او دا کم ټیک ټاک آی ډي کې چې زما غانې چلیږي دا زما ټیک ټاک آی ډي ده نو دا هم ځان سره لایک کوي فالو کوي ملګرو سره شیر کوي اور ښکلي ښکلي کمنټس پیو کوي لکه د ځان په شانتي چرته مو سئ خوشحاله او آباد اوسئ الله خوشحاله لره اور دونه مینې او دونه خلوص د پاره ډیره زیاته مهرباني خوشاله اوسې آباد اوسې یو جهان مننه والسلام والسلام ځان سره چینل لایک کوي سبسکرایب کوي خپل ملګرو سره شیر کوي دونه مینې د پاره یو جهان مننه خوشاله اوسې آباد اوسې